بسم الله الرحمن الرحیم موضوع تا سے نندر شروع کو دا ویب ڈیزائننگ یا ویب ڈیولپمنٹ نہ ہاں نو اول موضوع تا سے دا گورو چی ویب ڈیزائننگ چی شتا وای ویب ڈیولپمنٹ سدا تا وای کم زینو کی تنا کار خستر کی کی سم موضوعات دی پکے رازو اول دا خپل کورس نوم چی موږ دو دا سو شیدا ویب ڈیزائننگ ہاں یو ڈیزائننگ دا ڈیولپمنٹ خیر فعلاً اس پر دا سوری کو چی ویب ڈیزائننگ سو شوری کو ویب ڈیزائننگ ویب ڈیزائننگ پوئی گئی یعنی کچیر مگوتا سیو غاڑو یا ویب سائٹ ڈیزائن کو سو کو یا ویب سائٹ جوڑ کو دغه ویب سائٹ جوڑا ولو تا سو ویلل کی گی ویب ڈیزائننگ ویلل کی گی البتہ ڈیزائن کا ولی خا صرف دا ویب سائٹ جوڑا ول دا سو پانو میں آدھی ویب ڈیزائننگ کنا جے مگوتا سی ویب ڈیزائننگ وایو نو اس ویب سائٹ خو پیج نہیں کنا دا سو پا خاطر جوڑو دا ویب سائٹ پا خاطر نو ویب سائٹ چی دوائی خا ویب سائٹ نو ویب سائٹ وائی چھے کلیکشن آف ویب پیجز از کالڈ ویب سائٹ ویب سائٹ چیشی تا وائی دا ویب پیجنو مجموعی تا سوے لکی ویب سائٹ ہوتا وائی اگو دا قیبا سبر رو واضح کروی او بل پخپل ویب پیج چیشی دا گورا مگوی لے چھے ویب سائٹ چیشی تا وائی دا ویب پیج مجموعی تا ویب سائٹ وائی پخپل ویب پیج ستا وائی لکی گی ویب پیج ویب پیج کا منگولی کو نمو گوائیو چھے سشے اسنگل انٹرنیٹ پیج از کالڈ ویب پیج یوی واحد انٹرنیٹی صفحے تا چیشے ویلن کی گی ویب پیج ویلن کی گی پا انٹرنیٹ کے چہار صفحہ دا اگر تا سو ویلن کی گی ویب پیج ورتا وائی او د سو ویب پیج او مجموعه ته سو ویلر کیږي ویب سایت لکه تاسو اوریدلی دی ویب سایتونو نمونه لکه غټ غټ ویب سایتونو مشهور ویب سایتونو ته وای نمونه ګوګل آفرین ها یاهو صحیح ده فیس بک جیمیل نه جیمیل له ګوګل مربوط کیږي ها چی شه ده یوټیوب آفرین ټویټر صحیح ده کنه اینڈ ایٹسیٹرا دا ټول چی شه دي ویب سائٹ ہی دی نونن سبا دور کے مگوتا سے ہمیشہ یا ہر یو ادارہ چیدا حقا زورت لری چی یو ویب سائٹ وہ لری دا فاقا مشہور کمرشل تجارتی ویب سائٹ انو نمونا مگو دی کل سونا پا دنیا کے پا ملیونو رو ویب سائٹ انو وجود لری سمرا پا ملیونو رو ویب سائٹ انو وجود لری زکا ہر شخصی ادارہ دخپل و اعلاناتو پا خاطر مانے آگوی ستا زورت لری ضرورت لری چی یو ویب سائٹ وہ لری مثلا معلومات تخپل موضوع خلق ہوتا وړاندې کی هر وزارت ګور ځان ته ویب سایت لري لکه وزارت تحصیلات عالی د سب په خاطر ویب سایت جوړ کړی ده د چی شي نه خبر شي یعنی اوس دغه ویب سایت کوونه لرو سو نقص کی او کوي لرو سو نقص څه فائدہ کی ویب سایت ولرو استاد موږ صحیح ده بالکل آفرین اوس ګورو یعنی ویب سایت ضروری ده هم د تجارت د نگانه او هم د اعلاناتو د موضوع په خاطر باندې او خلکو ته د سهولت داستانتیا په خاطر باندې فرض مثلا موږ تاسو کمینو د اغه ویب سایت د www.mohe.gov.af دا د چا ویب سایت ده تحصیلات عالی ها اوس په دې خو دا ډی ان اس کې خو مې د سټراکچر او د موضوعګانو باندې خبرې کړې وې کنه چې دا چی شي دي اوس ګورو موږ تاسو دا یو ویب سایت لري دوی سو شه ده یا ویب سایت لري مخ کی ویب سایت نه وو نتیجه بچ اعلان له دل مجبور او چار سړی به کابل پانتون کې ورکه بزوړ نه ونه تایج به کتل خو سی ویب اوس نو اوس افغادل دا تحصیلات تاریخ په ویب سایت لري کانکور امتحان چور کی هر سړی زی آی ډی وای کته زی پانتون کې د نتیجه ګوره دا کانکور نور وی بارو مو کنه خدای ته نو مثال درته نو د دې په خاطر مثلا دا یو مثال مې درته وړو کې مثال چې دا اوس یو غټ سہولت شو بورسی رازی تحصیلی دوی خپل ال دی جی داغه په بار کې کاریابی اعلانات یې ال دی خبرونه موضوعات نو د هر څه په خاطر باندې دوی سلری مثلا یو ویب سایت لري چې دا سہولتونه جوړي یا یو تجارتی اداره ای فرض مثلا تاسو نو مورید له ده تاسو نو www.amazon.com دا چی ده یو ویب سایت دا آنلاین شاپینګ کوي ها د سانن په زورګونو د سپراته دی نو ته مثلا دوی خپل تجارت مخته وړي آنلاین خریداری کوي ته یو شی د جنس ته پکار ده آنلاین دي نه خریداری واخله آرډر ورکه مثلا دا سہولت جوړول اوس مثلا یو ویب سایت په واسطه باندې کېدلی شي
اند د مختلف مقاصد په خاطر باندې موږ تاسو ایجوکیشنل تجارتي او دا اداري او د اعلاناتو د هر مقصد په خاطر موږ تاسو کولای شو سولرو یا ویب سایټ ولرو. فرض مثلا دغه اداره موږ سره په خپله ده عزیزي، اوس دا که ویب سایټ نه لري کوم پسماندګي لري که جوړې که مثبت ته څه فایدې وکړي؟ اوس ګورم دا اداره ده، مثلا یو مثال زه درته یم، عزیزي په نوم باندې یو اداره ده، ویب سایټ فعلا نه لري مثلا، نو زه ورته یو ویب سایټ جوړوم، دې ادارې ته ډېر زیات پیشرفت ورکولی شي. مثلا اول خدای خپل اعلانات کولی شي په کې وکړي، څه کولی شي؟ خپل ټول اعلانات، هر سړی به د هر ځای نه خبر وي چې د عزیزي په نوم باندې یو ځای وجود لري، دغه دغه موضوعات دي په کې. بل یو شاګرد ته کولی شي دی آنلاین سهولیات برابر کړي، چې شاګرد به ځي آنلاین به ثبت نام اخلي، مشکل به نه وي. مثلا دته شاگرد ځي خپل اسناد او موضوع به غواړي، دا ضرور نه چې دلته راځي آنلاین د شاګرد نمرې او اعلانات هر څه به مثلا په کې اعلانېدلی شي. کولی شي دغه آموزشي ویډیوګانې مثلا دی په ویب سایټ کې واچي، د هغه په باره کې خلکو نه پیسې واخلي. مثلا د نور نو دا زوري ده مثلا چې دوی یو ویب سایټ که ولري، دوی ته یو سهولت یو اسانتیا برابرېدلی شي. نو د هر مقصد په خاطر چې وي، نو نن سبا هر اداره او هر اورګنایزیشن ځان دپاره څه لري؟ یو ویب سایټ لري، او دغه ویب سایټ جوړیږي. نو داسې خو نه ده چې لاوایي بس خپله را پیدا شي، که نه ویب سایټ څه کیږي؟ جوړیږي. اوس د ویب سایټ جوړولو د په خاطر موږ سره دوه مقصد دي. یو ویب ډیزاینینګ ده، چې دغه ویب سایټ موږ ډیزاین کوو، څه کوو؟ ډیزاین کوو یې. او بل ډیولپمنټ ده، چې دا په لار اچوو، د ډیټابیس سره لینک کوو. پوه شو، نور موضوعګانې دي، وروسته به راځو په ټولو کې به خبرې کوو. خو اوس دغه ویب سایټ چې موږ جوړوو او تر فاینل یا اخره مرحلې پورې دا رسول غواړو، نو دا څنګه وکړو؟ څوک کولی شي چې دا ویب سایټ جوړ کړي؟ ها، هغه کس چې ویب سایټ جوړوي یا ویب سایټ ډیزاین کوي، هغه ته ویب انجینیر ورته وایي. څه ورته وایي؟ ویب انجینیر یا ویب ډیولپر. ویب ډیولپر، ها. نو ویب ډیولپر باید کم کم شیانو باندې پوی اوسیږي. په کم کم موضوعګانو باندې باید دی پوی اوسیږي ویب ډیولپر؟ که څوک غواړي یو ویب سایټ جوړ کړي او تر آخر تر فاینل سټیج هغه ورسوي، نو یو ویب ډیولپر، ویب ډیزاینر چې ده، هغه باید فرست ابتدا نه HTML، څه شی؟ HTML، CSS، جاوا سکرپټ، اجاکس، PHP مثلا، ڈریم ویور، فلش، فوٹوشاپ، ڈیٹا بیس کے اینی ون ڈیٹا بیس، مائی SQL، SQL سرور نا، اور اینی ادر ڈی بی ایم ایس، یا بل ہر ڈی بی ایم ایس چیز، یا ڈیٹا بیس ضروری ہے چلے بھائی کوئی اسی کی سوکھ کی ویب سائٹ کے کار کے زکا کا ڈیٹا اول گورا لان دکھوانا راسو چولے بیدا سڑے پر ڈیٹا بیس کوئی اسی کی چی ویب سائٹ جوڑے. هر ویب سایټ چې دی موږ سره، هر نه اکثریت ویب سایټونه د ډیټا بیس سره دي. تاسو فیسبوک لرئ که نه؟ لیدلی مو ده فیسبوک؟ هم فیسبوک یو ډیټا بیس لري. څونه خلک چې دا اکاؤنټونه لري هغه چیرته پراته دي؟ د هغوی یو ډیټا بیس لري، چې د هغوی تاریخ او پاسورډ ونی هم هلته د دوی په ډیټا بیس کې پراته. نو که ډیټا بیس نه وي، دوی د خپل ویب سایټ نه شوی مخته وړلی. تحصیلات عالی مثلا خپل رجسٹریشن لپاره ډیټا بیس لري. دلته زه شاګردانو انرولمنټ لپاره یو ډیټا بیس لرم. مثلا آنلاین آرډر ورکړي، نو هغه یو ډیټا بیس چې هلته ریکارډونه ذخیره شي. که ریکارډونه ونه لري، په صفحې کې ویب سایټ هغه نه ذخیره کیږي. ښه، نو عموما ویب سایټ لپاره ډیټا بیس ضروري ده، چې هغه معلومات چې راځي ویب سایټ کې هغه چیرته ذخیره شي؟ په ډیټا بیس کې ذخیره شي. ښه، او فوټوشاپ د څه په خاطر؟ فوټوشاپ د دې په خاطر چې ویب سایټ کې تاسو لیدلی وي که نه، عکسونه یې یا عکسونه په یو خاص ځای کې پلیس کول وي، هغه برایټنس او ډیزاین جوړول دي. عموما په ویب سایټ کې عکسونه زیات راځي، نو د عکس د ډیزاین کولو، د هغه د ریسایز کولو، د هغه د کوالټي او د کیفیت برابرولو په خاطر مجبور ده چې یو سړی په ډیزاینینګ باندې پوی اوسیږي، چې تر څو هغه تصویر په درست شکل سره برابر کړي. فلش، فلش پروګرام د انیمیشن لپاره دی. فلش یا سویش میکس دا داسې یو پروګرام ده چې تاسو کولی شي انیمیشن جوړ کړئ پکې. ښه، د دې په ذریعه نه تاسو کولی شي لنګویج په تترو هم جوړ کړئ. ښه، دا آپشنل دي دا شیانه. اوس ګوره، لکه مثلا ویب سایټونه وګورئ، پاس بینر کې یو اګزي، بل راځي انیمیشن حرکتونه دي که نه، لاندې ګورئ نور موضوعات دي، بلانکینګ کوي، بل سر راځي. نو دا کولی شو د دې انیمیټیډ یا د انیمیشن جوړولو په خاطر باندې موږ تاسو څه کوو؟
فلاش یا سوش میکس یوز کو بٹن به منی دری پوینټر ور وړي غټی شي وړي شي مثلا حرکت وکي مثلا بل سو موومنٹ مینو دا ال دا پوینټر ور دکی د کلیک وکلا نه پورا لیس را خلاص شي دا نور سرم کولای شو په دې خپل سی اس اس او جاوا سکریپټ په دې سرم کولای شو خو د دې لپاره ټولز وجود لري مانه ته لکه فلاش او سوش میکس دا ډیر پاسانه بیا کولای شي تاسو سو کوي دلته انیمیشن یا متحرک فایلونه پکې جوړ کړی شي ها او ڈریم ویور ڈریم ویور دا ایڈوبی سافٹویئر دا چې پاره استفاده کیږي دا تاسو کوډ نه کوئ اوس خو راځئ تاسو هر څه په کوډ باندې کوئ که نه هلته کوډ نه کوئ په خپله یو ویب سایټ جوړوئ د ډیزاین په شکل کې یو سب ټول پلیس کوئ ښه لکه ټیکسٹ باکس راواخله بټن راواخله دا راواخله هر څه تیار وجود لري پار ځای کې پلیس کوئ ویب سایټ په اسانه شکل سره کولی شئ جوړ کړئ کوډ نه کوئ ښه بدون له کوډ نه کولی شئ تاسو په دې کې څه وکئ ویب سایټ جوړ کړئ یا پی ایچ پی اوس ګوره پی ایچ پی د څه په خاطر باندې ده پی ایچ پی یو ویب بیس لینگویج ده یو ویب بیس ژبه ده چې ډیټا ویب سایټ د ډیټا بیس سره لینک کوي ښه ویب سایټ د ډیټا بیس سره لینک کوي که پی ایچ پی پوهنه اوسېږي د ډیټا بیس او د ویب سایټ تر منځ تاسې ارتباط نه شي جوړولی نو پی ایچ پی د دې په خاطر ضروري ده چې تاسې باید د دې پی ایچ پی باندې پوه اوسېږي اجاکس او جاوا سکرپټ د ډاینامک کنټینټ په خاطر باندې که چیرې تاسې غواړئ چې د ویب سایټ محتویات مو هغه څه اوسېږي ډاینامک وي وخت په وخت بدل شي مخکې له دې ډیټا بیس ته لاړ شي او څه چیکنګ وکړي رولز وکړي دا اټسټرا زیاتې خبرې دي چې دې باندې به موږ تاسې کار کوو نو دا د دې په خاطر دي سی ایس ایس د ویب سایټ د ډیزاین لپاره د سټایل لپاره سی ایس ایس څه کوي ویب سایټ ته سټایل ورکوي او ایچ ٹی ایم ایل چې دا خپل هغه بیس یا مین ژبه ده چې په هغه کې تاسو خپل دغه ویب سایټ کریئټ کوئ ښه ایچ ٹی ایم ایل کې ویب سایټ کریئټ کوئ په سی ایس ایس کې د ویب سایټ ته سټایل ورکوئ په دې کې کنټینټ یا محتویات ډاینامیک کوئ فنکشن یې جوړوئ نور کارونه ور باندې کوئ پی ایچ پی کې ویب سایټ سره لینک کوئ اصلا دغه شیان باندې چې پوی اوسېږي تاسو کولی شئ څه وکړئ یو ویب سایټ ډیزاین او ڈیولپ کئی چھے دا مزدوی کیدل شی ڈیٹا بیس تاسے نہیں اس دا ڈیٹا بیس شاتے بل سڑے در دا جوڑی کی تاسے فقط ناغا ڈیٹا بیس سر لینک ورکی مشکل نشتا اک سونا بل سڑے در دا ڈیزائن کی تاسے راوڑی نو دا آغا شاید دی دا دینا پراتا نور زیاد ٹول زمشتا دا وجود لاری خان لکا فرض مثالا بوٹ سٹرپ دی فرض مثالا منگلی کو مینیو میکر دی اینڈ سو آن مینیو میکر خان ویب سائٹ میکر پوش بھی ویب سائٹ میکر اینڈ سو آن ایٹسٹرا تھرڈ پارٹی جیسے ڈیر ٹولز او سافٹ ویئر نو وجود لري چې ډیر پر هاتی سره تاسو کولی شئ دا په واسطه ویب سائټ جوړ کړئ خو دا متا سره د کوډ په مفهوم په سن پويږي نو خو زوري موږ سره دغه شیان دي چې په ویب ډیزاین کې ایچ ٹی ایم ایل او سی ایس ایس او جاوا سکرپټ او اجاکس او پی ایچ پی د شان باندې ځان کوی کو بعض خلک پکې راوړي ډی ایچ ٹی ایم ایل پی ایچ ٹی ایم ایل نو مموري ده نه هغه بیا دا درې واړه چې یوځای چې ایچ ټی ایم ایل او سی ایس ایس او جاوا سکرپټ بیا دې میکس ژبې ته وایي چې دا ډی ایچ ټی ایم ایل ده نور دا ډی ایچ ټی ایم ایل په نوم باندې کومه ژبه وجود نه لري ښه خو دا شته ده نو هدف دا ده چې دغه موضوعګانې باید موږ پوه اوسېږو چې تر څو وکولی شو څه وکړو یو ویب سایټ ډیزاین او تکمیل کړو مثلا اوس راځو موږ او تاسې دلته ګورو چې څه موضوعګانو باندې به خبرې کوو ویب سایټ خو مې پېژنده چې ویب سایټ مجموعه ده ویب پیجونو ده ویب پیج ده او ویب پیج یو ساده انټرنیټي صفحه ده تاسو په آی ایس کیو ویلې کنه انټرنیټ انفارمیشن و ملي ده چې انټرنیټ پیج یو صفحه جوړو او هغه صفحه بیا نشریږي اصلا په یو کمپیوټر کې یو پیج پروت دا هغه موږ ایکسس کوو هغه ته یو نوم ورکړی ده اوس راځو موږ او تاسو دغه ویب سایټ چې جوړو موږ دوه رقم ته ویب سایټ لرو څو قسم ته ویب سایټونه وجود لري دوه قسم ته دي یو دی سټیټک ویب سایټ آفرین او دویم چې دی هغه دی ډاینامیک ویب سایټ ویب سایټونه څو رقم ته دي دوه قسم ته دي سټیټک او ڈائنامک تم آتا ہوا ہے آغا فرمان چھے سٹیٹک اور ڈائنامک ویب سائٹ کسا فرق تھا سٹیٹک ویب سائٹ کم دا اور ڈائنامک کم دا خواہ تا کول ہے شیو بھائی سٹیٹک ویب سائٹ راگا سٹیٹک پرمیشن باندی چی شے کہیں سٹیٹک باندی لگا سنگا پوئی نشو مدی تو ہوا ہے صحیح نا کب نا پوئی کہیں خواہ اس گورو سٹیٹک ویب سائٹ اور ڈائنامک ویب سائٹ دوارا کم تا ویب سائٹ ہوئی سٹیٹک اور ڈائنامک گورا سٹیٹک سمانا ثابت سٹیٹک مانا ثابت ہاں ویب سائٹ چاہ کے کنٹینٹ یا محتویات سے شے دی ثابت ہے یو زل دے پکے واچے والا آگا محتویات با بیا پکے سے شے دی پراتے دی دیا مشتا پارا کزی لند در تا خلاصہ دسی ہوئے ہیں خواہ پر آسان ہے شکل سے دیتا ہوئے سٹیٹک ویب سائٹ کم ویب سائٹ دا a website which is not linked a database is called static website ha ga website ch
هغه د ډیټابیس سره لینک نه وي، ډیټابیس سره ارتباط نه لري، هغه ته څه شی ویل کیږي؟ سټیټک ویب سایټونه. داسې ویب سایټونه شته چې موږ ضرورت نه لرو چې هغه څه وکړو، ډیټابیس ورته جوړ کړو، ډیټابیس سره ارتباط ورکړو، محتوا ته ټول سټیټک ثابت په همدې ویب پیج کې واچوو. لکه زه یو ویب سایټ جوړوم افغان میوزیک ټکی کام مثالا، صحیح ده؟ چې په دې کې ضرب څه کوم؟ میوزیک فایلونه ایډ کوم، زه ایډ کوم، خلک د اپلوډ کوي، مثلا لږ معلومات پکې کوم. ضرورت نه لرم چې یو نفر دې راشي، دې پکې هغه دې پکې اکاونټ جوړ کړي، صحیح ده که نه؟ اوس دلته زه ډیټابیس ته مثالا ضرورت نه لرم، زه نه جوړوم ډیټابیس. دا ویب سایټ چې موږ جوړ کړو فقط میوزیک اخلو اپلوډ کوي، دې ته څه ویل کیږي؟ دا سټیټک ویب سایټ ده. مثلا زه یو ویب سایټ جوړوم، هغه کې صرف د آموزشي ویډیوګانې اخلم، نه غواړم چې څوک اکاونټ ولري پکې، نه غواړم موږ چاته د محتوا بدل را بدل شي، ډیټابیس سره ارتباط ولرو. نو دې ته څه ویل کیږي؟ سټیټک. او ډاینامیک ویب سایټ هغه ویب سایټ ده چې ا ویب سایټ ویچ از لینکډ ټو ډیټابیس، هغه ویب سایټ چې هغه ډیټابیس سره ارتباط ولري، هغه ته څه ویل کیږي؟ ډاینامیک ورته ویل کیږي. لکه ما درته ویلي، فیسبوک د اکاونټ هغه اکاونټ چې هغه ډیټابیس سره لینک وي، هغه ډاینامیک ده. یا مثلا زه راځم نوم ولیکم، ګوره فرض مثلا سټیټک ویب سایټ دی او ټیکسټ باکس مې جوړ کړی، پاکې کې لیکم احمد محمود، هر شی چې ولیکې لیکل کیږي نوم پچی. خو زه دا ویب سایټ داسې جوړوم چې دا ټیکسټ باکس کې باید فقط عددونه ولیکل شي، لس حرفونه زیات نه وي. دا چک کوي اوس، ګوره دا ډاینامیک کنټینټ دی، محتویات. نو ساده وایي سټیټک ویب سایټ هغه ویب سایټ چې د ډیټابیس سره لینک وي، هغه ته څه ویل کیږي؟ سوری نه وي لینک، هغه ته سټیټک ویل کیږي. او هغه ویب سایټ چې هغه د چا سره لینک اوسیږي، ډیټابیس سره لینک اوسیږي، هغه ته بیا څه ویل کیږي؟ ډاینامیک ورته ویل کیږي. ښه، دوه رقم دی موږ سره، سټیټک دی او ډاینامیک دی. اوس راځو په دې باندې، خو پوه شو چې سټیټک ویب سایټ څه شي ته وایي او ډاینامیک ویب سایټ څه شي ته وایي. نو د سټیټک ویب سایټ یا ډاینامیک، د هر ویب سایټ جوړولو لپاره هر ویب سایټ د ابتدا په څه باندې جوړیږي؟ ایچ ټی ایم ایل باندې. نو هر ویب سایټ چې جوړو هغه کې ایچ ټی ایم ایل حتماً موږ یوز کوو. ښه، نو دا ایچ ٹی ایم ایل چې دا څه شی ده؟ ایچ ٹی ایم ایل دا مخفف ده د هایپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج. ایچ ٹی ایم ایل یا هایپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج یا ایچ ٹی ایم ایل څه شی ده؟ ایچ ٹی ایم ایل از ا لینگویج، از ا لینگویج ویچ از یوز ٹو کریئیٹ ویب پیجز and websites. HTML چی شی ده؟ HTML یو ژبه ده، هایپر ټیکسټ مارک اپ لانگویج. HTML یو ژبه ده چې د ویب سایټونو د جوړولو او د ویب پیجو د ویب سایټونو جوړولو په خاطر جوړیږي، استفاده کیږي. د دې په ذریعه سره موږ او تاسو کولی شو د HTML په ذریعه باندې څه وکړو؟ یو ویب سایټ او یو ویب پیج جوړولی شو. اوس راځو موږ او تاسو چې د دې په ذریعه دا ویب سایټ او ویب پیج جوړولی شو، یو ژبه ده. ژبه کم کم خصوصیات لري. کم خصوصیات لري یو ژبه؟ ګوره یې غوږ ونیسه، ژبه رولز یا اصول او قوانین لري. چې هغه اصول او قوانینو ته څه ویل کیږي؟ ګرامر وایي. کنه اوس ګوره، موږ چې خبرې کوو د خپلو خبرو کولو لپاره موږ یو خاص قوانین لرو. فعل څه رقم ته ووایو، فاعل څه رقم ته ووایو، جملې په طریقه موږ پوهیږو چې دا باید څه رقم ته وکړو. اوس ژبه د یو وسیله ده چې د افهام او تفهیم په خاطر استفاده کیږي. اول په بدون له دې کمپیوټر لرو به همداسې خبرې کوو، پروګرامینګ باندې خبرې نه کوو، نه موږ د کمپیوټر په ژبه باندې فقط ایچ ټی ایم ایل وایو، لږ باید پوه شو. اوس ګوره، دلته موږ او تاسې که چیرې وګورو، ژبه یو وسیله ده چې افهام او تفهیم ورباندې کیږي، دوه خلق پی پویگی، صحیح ده کنه؟ اوزم پختو وایم، تاسم پختو وایم، پویگی مون پی یو بل سر خپل پویه ولی شده کم هدف ده پارا چرا بگیم. خو پا هر زایی که مختلف ژبی استعمالی گی، اوز گوره فرض مثالا مون پا افغانستان که پختو داری وایم، پا فرض مثالا مون گرازو سو وایم، ایران که فارسی وایم، صحیح ده؟ پاکستان که اردو و انگلیسی وایم، هند که هندی وایلر کیگی، روسیه که روسی وایم. دا ژبه که زه دلته پوهېږم په پښتو باندې، که دا روس ته لاړ شم هلته نه پوهېدلی شي. اوس دغه ایچ ټی کمپیوټر کې چې څوک غواړي پروګرامینګ وکړي، ویب وکړي، پوهې شو مثلا ویب سایټ جوړ کړي،
یو سافټویر جوړ کی یو ډیټا بیس جوړ کی نو د هر څه مقصد د پاره خپل ژبي وجود لري لکه ماده ته چې هر یو ځای کې خپل ژبي دي نو په کمپیوټر کې خپل ژبي دي دا غا ایچ ټی ایم ال ژبه چې دا صرف د ویب سایټ د پیجر جوړولو په خاطر ده چې په ویب سایټ کې تنه کار اخیستلی شي په نورو ځایونو کې نه نو هر یو ځای کې خپل ژبه خپل اصول لري جدي اصولو ته سینټیکس وایي څه ورته ویل کیږي سینټیکس ورته ویل کیږي ښه سینټیکس معنی د ژبې هغه اصولو قوانینو سټرکچر یا ساختمان ته څه وایي سینټیکس ښه سینټیکس وایي سینټیکس مینز سینټیکس از د سټرکچر آف ا لانګویج د یو ژبې سټرکچر یا ساختمان ته څه ویل کیږي سینټیکس اوس هر ژبه خپل ځانته سینټیکس لري سی پلس پلس ځانته سینټیکس لري سی شارپ ځانته سینټیکس لري جاوا خپل سینټیکس لري پی ایچ پی خپل سینټیکس لري خپل رولز او اصول او قوانین لري په هر ژبه کې ډیفرنٹ یا مختلف سینټیکس او قوانین موجود لري اوس موږ او تاسو د ایچ ټی ایم ایل ژبه سینټیکس څه شی دی او څنګه کارول کیږي د ایچ ټی ایم ایل ژبه سینټیکس یا قوانین یا اصول چې دی هغه څه شی دی موږ سره دادی څه شی دی دادی چې ابتدا د ایچ ټی ایم ایل ژبه چې دی کوي تاسو دا با په سر کې به ایچ ټی ایم ایل ولیکي سبا ولیکي ایچ ټی ایم ایل اوس دې ته ټګ وای سور تا وای ټګ لکه سی پلس پلس او سی جاوا او دې کوم کار کړه دا کنه هغه دې یو سټیټمنټ وای سټیټمنټ دی کو دلته سټیټمنټ نشته دلته ټګ دی چې شې دی ټګ پکې وجود لري دا شروع په ایچ ټی ایم ایل ټګ سره کیږي ایچ ټی ایم ایل ټګ ولې موږ لیکو په ابتدا کې ځکه ایچ ټی ایم ایل ټګ موږ او تاسو لیکو چې دغه براوزر یا کمپایلر پوه شي چې دغه ژبه کې موږ او تاسو کومه ژبه استعمال کړې ده ایچ ټی ایم ایل ښه کمپایلر ته د دې پوهېدلو په خاطر وایي چې دغه ژبې سینټیکس محتوا ټول ایچ ټی ایم ایل دي نو دې په سر کې موږ او تاسو ایچ ټی ایم ایل لیکو نو که بیا ایچ ټی ایم ایل فایو ورژن لیکي نو بیا به ډاک ټایپ ایچ ټی ایم ایل لیکي چې پنځم ورژن د ایچ ټی ایم ایل دغه موږ ته فعلا مطرح نه ده په ورژن خبرې نه کوو امید ایچ ټی ایم ایل سټرکچر ته راځو نو ایچ ټی ایم ایل به لیکو چې کمپایلر ته دا پوه شي یا براوزر په دې پوه شي چې دغه څه شی ده دا یو ایچ ټی ایم ایل صفحه ده نو ایچ ٹی ایم ایل ٹگ دے تا سوال کی گی ٹگ دا غٹو اینگل بریکٹ دیتا وای چھ ہوتا وای اینگل بریکٹ منس کی جس سے شیلی کر کی گی دیتا وای چھ ٹگ س چھ ہوتا وای ٹگ نو دا ایچ ٹی ایم ایل ہر ٹگ بد اینگل بریکٹ منس کی بھی. نو اولین ٹگ چھ مگو تا سے خلاص ہو دا ایچ ٹی ایم ایل نو دا پر ابتدا کی مگو تا سے امدا لکھو چھ ایچ ٹی ایم ایل چھ دا ایچ ٹی ایم ایل ٹگ شو کم ٹگ دا ایچ ٹی ایم ایل ٹگ دا او د دې په ختم کې اتمی به د ټونو نه په اخر کې تاسو ایچ ټی ایم ایل ټګ بندوي د ایچ ټی ایم ایل نو ورسره باندې خپل کوډونه او ټګونه ولي کې اقتدار څه په خاطر نه ټایټل مایټل پرې دوي چې څه محتویات دي ټول به د ایچ ټی ایم ایل نه څه کوي ورسته دي کوي ها خو په ټول مو چکه ختم کړه په اخر کې هر ټګ خلاصيږي او بنديږي دلته مو دا ټګ خلاص ک دا ټګ به بیرته بندويم چې نه تر کوم ځای پورې محتویات د ایچ ټی ایم ایل مربوط کیږي نو زمو خو ټول محتویات د څه مربوط کیږي د ایچ ټی ایم ایل نو دا ټول په اخر کې به ایچ ټی ایم ایل ټګ بند کړي نو دا درنه له یاده کې دي چې یو ځي چې ایچ ټی ایم ایل ټګ بند او خلاص کې بندول او خلاصول به ډیر نقص لري موږ په خبرې کوو چې به جای مثلا ټګ د خلاص کو بند نه کس کیږي نو اوس راځو نو اول نه خبر ام داده چې څنګه مو ټګ خلاص ک زای په زای بیر ته بند کړي بندولو طریقې دا د بیا م ام دغه سلاش بس خلاص ایچ ټی ایم ایل نو ایچ ټی ایم ایل ټګ مو خلاص ک او مو سو ک بند مو ک بل اوس راځي تاسو دلته په دې ځای کې نو اوس نو راځي خپل دې منس کې دا ټول موضوعات لیکي پوه شوې ضرورت نشته چې اول اخلاص کې بیا پریک دی بیا په اخر کې دا څه بند کی ځکه کې دې شې یاد مو سينو لګاول نه اچ ټی ایم ایل خلاص او اچ ټی ایم ایل سو کې بند کړي اوس ټول محتویات تاسو هم دلته په کې ولي کړي د دې اچ ټی ایم ایل ټګ منس کې بل مخسر چې شي ټایټل لري څه شي لري ټایټل لري کنه لري کله چې ویب سایټ خلاصه وګورم موږ دا براوزر ده خیر اوس راځو په خبرې کوو دا ویب سایټ مو خلاص کړ www.google.com دا غلطه چې څه خلاصيږي دې ته چی وایي ټایټل ها یعنی زموږ ویب سایټ چې کله خلاص شي په دې ځای کې چی شی ورته راشي دې ټایټل ته دې ځای ته تاسو یو ټایټل ورکول اني ایلس ار شی مو چې خوښ شي تاسو کول شي دلته ټایټل ورکي نو ټایټل چې لیکي د دې لپاره هم تاسو ټایټل ټک خلاص وي ها ټک به خلاص کړئ کم ټک ټایټل او ټایټل به بیرته څه وکړي کلوز کوونه خلاص شو صحیح شو چې ټایټل مو ولیکه د دې نه وروسته به تاسو سره شي خپل ټایټل به ولیکي مثلا زه لیکم چې ټایټل کې دراشي چې عزیزی ایجوکیشنل کامپلیکس مثلا
ضرور نه چې دلته تاسو ډبلیو ډبلیو کار مو دیږي ها هغه ته هیڅ دا شی ماتره نه ده هر شی دی کولی شي او پوه شئ نو عزیزی ایجوکیشنل کمپلیکس مو ولیکه اوس دا خلاص شو زموږ ټایټل کنه چې خلاص شو ځای په ځای بس ټایټل بیرته بند کړه ټایټل به څه وکړي بند به یې کړي دا دویم ټک شو دا زوري ده په ویب سایټ کې اوس راځو خیر نور موضوعات کې مفصل خبرې کوو سبا ته به عملي د دې جوړولو باندې کار کوو خو نن دغه سټرکچر سره پوه شو دریم ټک موږ وتا سی دی کو هیډ ټک ده چې شی ده هیډ هیډ ټک به خلاص کړي هیډ ټک چې شی ده هیډ ټک کې موږ وتا سی د سی اس اس او د جاوا سکرپټ او د پی ایچ پی بازه المنټ راوړو دلته پلیس کوو ها نو موږ وتا سی فعلاً تر څو چې ایچ ټی ایم ایل وایو سی اس اس او جاوا سکرپټ او دامن دی ویره هیډ ټک نه موږ استفاده نه کوو که ایسې وم نه لیکو موږ ته ماتره نه ده ښه خو دا په دې خاطر ده چې عادت مو وګرځېږي چې هیډ مو له یاده ونه وځي دا سټرکچر کې شامل ده نو خالي هیډ خلاص کړئ او ځای په ځای بېدون له دې نه چې څه ولیکئ بند یې کړئ ځکه څه پکې نه لرو فعلاً دپاره نو تر څو چې موږ سی سی سو جاوا سکرپټ دې ته موږ درسونه رسېږي تر هغو پورې به هیډ ټک همداسې خالي څه به پکې نه لیکو ښه او بل راځو دریم ټک چې دا باډي ده ګوره موږ سره ویب سایټ کې څو خبرې دي ګوره دا ټایټل شو لاندې چې سره راځي دا باډي ده ویب سایټ ده داسې به ویب سایټ ته باډي خلاصه کوي ښه خالی به ولیکئ چې څه شی باډي او په آخر کې به راشي باډي به بېرته څه وکړي بند کړي نور چې دلته څه لیکئ دا ټول محتوا چې تاسو منځته راوړل غواړئ په دې باډي کې به لیکئ نو دا د ایچ ټی ایم ایل سټرکچر په دې شکل سره ده ښه دا سټرکچر ده د ایچ ټی ایم ایل اوس په اټریبیوټس په دې شیانو لا موږ خبرې نه دي کړې فقط هغه مینا سنټیکس د دې ژبې داسې ده چې تر دې حده پورې به راځي او منځ کې چې سري کې دا به ټول باډي کې لیکي چې د صفحې منځ کې را ښکاره شي یو څو خبرې مو فکر وي ورته ایچ ټی ایم ایل ته چې ایچ ټی ایم ایل از ناٹ کیس سینسیټیو از ناٹ کیس سینسیټیو کیس سینسیټیو نه ده ښه یعنی غټو واړه حروف دلته ماتره نه دي چې لیکوړ مو په غټو لیکي یو کپی وړو لیکلو کوي که غټه مو لیکئ معنا نه لري فرق نه کوي غلطي پکې نه راځي که وړه هم ولیکئ مشکل نشته ده او سپیس از ناٹ کنسیډرډ سپیس دلته په نظر کې نه نیول کیږي هیډ مې دلته خلاص کړه صحیح ده که نه څه شو دا هیډ دونه فاصله ورکوم هیډ مشکل نشته ده دونه فاصله وروسته انټر کومه معنا نه لري آیم دلته هیډ بندوم پوه شوې دام ماتره نه ده که داسې مو کې ځای په ځای هیډ خلاص و هیډ بند کې دا هم کوم مشکل نه لري یعنی سپیس و فاصلې و انټر و غټ لیکل و واړه لیکل دا پکې کومه معنی نه لري که هر رقم ته وکړئ دا کولی شئ تاسو یوز کړئ دا مشکل نشته ده پکې خو تاسو به یو سټرکچر په داسې یو ساختمان سره لیکل کوئ که بله ورځې بیا ایډیټ کوي غلطي پکې وي بل څه ایډیټ کولی بیا تاسو ته مشکل لري داسې ګډوډ شکل سره به لیکل نه کوئ ښه خو هر رقم ته چې وغواړئ کولی شئ کوم ممانعت پکې نشته ده په دې ورسېدو که نه چې دې کې موږ یو ویب سایټ یا یو ویب پیج جوړوو نو دغه ویب پیج چې خلاصوو موږ څه شي ته ضرورت لرو براوزر ته ضرورت لرو آفرین ته ویب سایټ مربوطه کوم شیان چې دي هغه وپېژنئ براوزر څه شي ته وایي براوزر از ان اپلیکیشن اور پروګرام ویچ از یوز ٹو اوپن ویب پیجز اینڈ ویب سایٹس براوزر یو پروګرام ده چې د هغه په ذریعه سره تاسې ویب سایټونه او ویب پیجونه کولی شئ څه وکړئ خلاص کړئ که براوزر ونه لرئ تاسې ویب سایټ نشئ خلاصولی دا خو کلاینټ سایټ ته ضرورت ده هغه څوک چې ویب سایټ خلاصوي کم څوک چې ویب سایټ نشروي هغو ته څه ضرورت ده آفرین هغوی ته څه ضرورت ده ویب سرور ورته ضروري ده څه شی ضروري ده ویب سرور هغوی حتمی باید یو ویب سرور ولري که چیرې دوی ویب سرور ونه لري نو هغه کسان ویب سایټ نشي نشر کولی پوه شو زه یو ویب سایټ لرم زه غواړم دا ویب سایټ څه وکړم نشر کړم که چیرې زه دا ویب سایټ نشرول غواړم نو زه باید یو ویب سرور ولرم لکه د مایکروسافت سایټ کې موږ سره کوم ویب سرور ده د نشر کولو په خاطر IIS سرور پوه شوې او د نن مایکروسافت بدون تنام دی ایسته چې شي خود دغه مرحله ته تاسو وګوره ویب سرور کې کارم کړی بیا مله تر اوسه ته لګې چې ویب هاسټینګ خو هغه مرحله چې ویب سایټ تاسو په ویب سرور کې څه وکړي ځای په ځای کوي اوس ګوره که زه غواړم یو ویب سایټ مې جوړ کړ زه غواړم دا نشر کړم دا تاسو ته ولی آیس کې مکمل کار کړی ده خو د یاده مو باسې که نه اوس ګوره دا زر اعظم دا شو یو کمپیوټر ښه دا دویم دریم کمپیوټر ده
نه دویم درم نه دکم دا یو ده یو ده فرق نه کوي مثلا دوه دي اوس راځو دا یو کمپیوټر د زما یوه اداره ده داسې یو اداره ولرو پای څه لرو دا یوه اداره لرم یو ویب سایټ مې جوړ کړه په ایچ ټی ایم ایل کې زه غواړم چې دا څه وکړم ایچ ټی ایم ایل او سی ایس ایس او جاوا سکرپټ او پی ایچ پی څه چې کوم کنټینټ محتویات موږ ته ضرورت ورته موږ یوز کړی ویب سایټ مو جوړ کړه زه غواړم دا ویب سایټ نشر کړم دا ویب سایټ څه وکړم نشر کما د نشر کولو په خاطر تاسو ضرورت لري چې انټرنیټ باید ولرئ څه ولرئ انټرنیټ او هغه کمپیوټر کې چې تاسو دا ویب سایټ هاست کوئ ویب سایټ هاست کول معنی د ویب سایټ خودل په یو سرور کې دی ته ویب هاست وای ها پوه شئ کار اوس ګوره موږ دغه سرور کې ویب سایټ ګرو صحیح ده کنه دا انټرنیټ سره باید وصل وي یو دویم شرط دا چې دا باید یو پبلک آی پی ادرس ولري کنه پبلک آی پی باندې موږ خبرې کړې دا باید څه ولري پبلک آی پی ولري که پبلک آی پی ولري بیا هم نشو نشر کولای که پبلک آی پی مولرو انټرنیټ هم مولرو بیا اوس موږ ضرورت لرو چې یو سرور کې دو څه کې دو سرور دا سرور کې دلی شي د مایکروسافت آی آی اس وی ها او یا که د مایکروسافت آی اس نوی تاریخ کم ویب سایټ کم ویب سرور بل وجود لري څه کولای شي نشر کوي اپاچی ها سپیل میں غلط کہ گڑو شو فرق نہ کی کم سرور دا اپاچی ها اپاچی بیا یو بل ویب سرور دا چتا سے کولے شی اگ سو کی یوز کی ها بدون لدے نہ چاہے انسٹال کہ اپاچی سرور ہم شتا دا وجود لری چا ہم سکے دا ویب سائٹ ہوسٹ کولو یا دا نشر کولو په خاطر باندې تنه سکیږي استفاده کیږي پوه شو نو چې تاسو دا نه جوړوي تاسو په دغه خپل سرور کمپیوټر کې یا به د مایکروسافت آی آی اس انسټالوي یا به اپاچی سرور انسټالوي خو یو سرور باید ولري چې په هغه کې دا څه وکړی شي هاسټ کړی شي نو موږ چې ویب سایټ جوړو دا څه لرو ضرورت لرو چې ویب سرور باید ولرو پوه شو او کلاینټ سایډ چې ایکسس کوي کلاینټ سایډ کې باید څه اوسیږي براوزر اوسیږي چې د دې د خلاصولو په خاطر تنه موږ تاسو څه وکړو استفاده وکړو نو په دې موضوعګانو باندې ورسېدی کنه چې دا څه خبره ده او ایچ ټی ایم ایل څه شی ده اوس لپاره استفاده کیږي او پروتوکولونه خو یې پېژنئ چې استفاده کیږي ویب بیس پروتوکول چې دي ایچ ټی ټی پی او ایچ ټی ټی پی ایس او ایف ټی پی هغه پروتوکولونه په ترو کولای شو چې دا ویب سایټ ایکسس کړو نو بیا به راتلونکې ورځ انشاءالله موږ عمل اندر شروع کوو چې څنګه ایچ ټی ایم ایل نه کار اخلو او څنګه د ایچ ټی ایم ایل په واسطه باندې ویب پیج کریټ کوو سب په نوم باندې دا سب کو